بسم الله الرحمن الرحیم. زمان صوبائی مشر سکندر آیت خان شیپو، ارشد خان چې زمونږ د صوبې وائس چئیرمین دی او د دې سره نور راغلي ملګري بدرحمان نونو ډیپټي جنرل سیکرټري، زمونږ د صوبې ډیپټي جنرل سیکرټري امان الله خان، ممبر فیڈرل کونسل، زمونږ مقامی تنظیم داغه مشران د ضلع کم زمونږ مشران چې دي او نور زمونږ مشران دلته چې ناست دي، زمونږ د جرګې وروڼه دي، زمونږ عزیزان دي او نور ټول زمونږ ورکران مشران کشران همزولي او د پریس وروڼه د سیکیورټي وروڼه ټولو ته په خیرانۍ وایم او په راتلو یې شکریا ادا کوم. ملګرو خبرې وکړې او د موجوده حکومت زما په خیال کارنامې به ورته ووایم، ځکه چې دي کم کارونه وکړو دا کارنامې دي، ځکه چې ټماټر پکې په 300 روپۍ کیلو خرڅېږي نو دی به ته څه دغه کوې که نه. لکه د دې به ته کومه خبره وایې، د دې به ته د بدامنۍ خبره کوې، که د دې به ته د ګرانۍ خبره کوې، که د دې به ته د بې حیا خبره کوې، د دې به ته د واده خلافۍ خبره کوي، کومه خبره به یې کوي. دا مشران خو به زمونږ په دې خبره دومره نه پوهېږي، ځکه چې زمونږ د علاقې نه خو دوی ته علم شته، خو دومره د کلو پته خو ورته نشته. زمونږ د ډیری کلي کې یو مړی شوی او په دې ریګا کلي کې یو زنانه وه، نو هغې به چې مړی به وشو نه به لاړه او په هغې به یې څه مصرې او څه جړل او هغه به یې کوو، هغه غم به یې مزېدار کوو. نو په ډیری کلي کې مړی وشو، نو د ریګا کلي دی ترور ته چا ووایي چې مړی شوی دی او ته لاړه شه چې د هغه نوخخاني پې وکړې، وجاړې پې څه سندرې مصرې پکې ووایې، د هغې هغه پسماندګان به خوشحاله شي او دغه به شي، خو ته لاړه شه. د هغې ما ته یې لکه جغرافیه د دې مړي راکړی چې دا څنګه و. نو وی ښکلی و، نو وی نه ښکلی خو نه و، وی مخې چیکن و، وی نر و نه وی نر خو نه و، د کوره به هم نه راوته. نو وی څه مهمان نواز و، نو وی چې نه دغه شی خو پکې نو د کوره به نه راوت. نو وی څوک زه به څه ستایم چې لاړ شم، دغې خو د ستاینې څه شی نشته، پرېږده مړ دی خپل کار به کوي، دا د ستاینې دغه نه دی وړ نه دی. نو د موجوده حکومت متعلق به دا ووایم چې هغه د ریګا هغه مړی دی، خلک خطا شوی دی، خلک پې دوکه شوی دی په نارو باندې او په تبدیلۍ باندې، اوس توماره دي خو چل وله نه ورځي چې څه چل وکړو. نو په دې کې د دې حزب اختلاف پارټو د هر پیر په ورځ 2 بجې پروګرام وي، تاسو به خبر هم یې. نو دا مهرباني کوئ چې اوزګار یې یا ځان اوزګاروئ، نو 2 بجې د پیر په ورځ راځئ او دا پروګرام به انشاءالله زموږ جاري تر کوم پورې چې د حکومت وي، نو موږ به هم دغه دا یو صدقه به ورکوو، دا به کوو، دا پروګرامونه به کوو. عزتمندو، تاسو مشران یې، تجربه کار یې او ډېر څه هم لیدلي دي. په دې بونیر کې زمونږ د مرګیتیا 2 ځله د MPA سیټ راغلی دی او 1 ځل د قومي اسمبلۍ سیټ راغلی دی. خو موازنه به دا وکړو چې زمونږ مشرانو د دې بونیر دپاره څه کړي دي.
که په بونیر کې دا بجلی تاسو وینئ نو دا د بجلی دا منظوري چې په بونیر کې بجلی نه وه نو دا هم زمونږ د مشر تره آیات خان شیرپاو الله پاک ته ورله جنتونه ورکړي دا هغه کړې وه دا منظوري هغه کړې وه بیا د هغې نه وروستو په بونیر کې د بجلی دغه نه و ډیویژن نه و موږ به د 200 د 300 روپو د بل لپاره سوات ته تلو او 400-500 روپۍ به هم لګولې په هوټلو کې برابندې شپې راتلې زموږ مشر آفتاب خان دا مهرباني وکړه چې د بجلی د ډیویژن منظوري وکړه او نن موږ سواړی ته لاړ شو ځان له آلو ټماټر هم والو او ځان له خپل بیل مل کیسه هم برابر کړو نو دا مهرباني هم د دې د کور ده د هغې نه وروستو د پاسپورټ دفتر لکه زموږ دا خلک خو ډېر زیات په بار ملکونو کې دي ایله تور سکنغاپور خصوصا دا ټول بونیر لاندې په دغه ملکونو کې زیات دي خو بهرحال خصوصا دا کړي دا خو ډېر زیات دي نو د پاسپورټ دفتر ابتداله زموږ مشر آفتاب خان شیرپاو په خپله راغلی و او دا منظوري هم هغې کړې ده د نادره دفتر چې په صوبه کې اوس پې نه یم پوه چې صوبائی خو دا نمونه دفتر یې زموږ چې نه نادره کوم دفتر دی دا په ټولو صوبه کې 5 صوبائی کې دفتر نه و او زموږ مشر مهرباني وکړه موږ له دفتر راکړو د نادرې چې کمپیوټرایز او په هر لحاظ ښه اسټیبلش دفتر و نو دا راله هم هغه کړي دي د دې نه اخوا زمونږ خودخیر دا علاقې چې دي دا بالکل ټیک ته چې دا زمونږ علاقې وې خو د دې زمونږ سره هېڅ قسم دغه نه و ربط دا نه و چې داسې پلونه وو چې خلک به پیاده په وروت په خوړونو کې نه د باران په موسم کې په